بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاست؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. راځو خپل درس پیلو. لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، زموږ د تیر درس موضوع د اشاري کسر جمع او تفریق و. چې تیر درس کې موږ تاسو ولوستو چې کله موږ تاسو غواړو اشاري کسرونه جمع او تفریق کړو، نو لومړی قدم کې د اشاري علامه به د اشاري علامې لاندې واقع کوو، او همدارنګه د اشاري علامې ښي خواته ارقام که چیرته دا مساوي نه وو، نو د صفر په کېښودو سره به اشاري ارقام مساوي کوو، او پاتې هغې نه د جمع او تفریق عملیه د طبیعي عدادو په څیر باندې ترسره کوو. نو په دې هیله چې تاسو تیر درس کې کومه ستونزه ونه لرئ، راځو خپله نوې موضوع ته چې زموږ نننۍ موضوع ده، د اشاري کسر ضرب او اته اویایمه پاڼه ده. مخکې د دې نه چې د اشاري کسر ضرب باندې خبرې وکړو، یو دوه پوښتنې زه تاسو ته وایم، ځواب یې راته کمنټ کې راستوئ. لومړی دا چې ضرب د کومې عملیې لنډه لاره ده، دا د دې ځواب به راته کمنټ کې راستوئ. دویم دا چې کولی شو اشاري کسر لکه عددونه سره ضرب کړو، که چیرته د دې ځواب باندې پوهیږئ کولی شئ ځواب راته کمنټ کې راواستوئ. نو اوس راځو د اشاري کسرونو ضرب ته، چې په څه ډول باندې موږ او تاسو کولی شو اشاري کسرونه ضرب کړو. نو د دې دپاره زه تاسو ته یو مثال لیکم او حلوم یې. اوس موږ او تاسو ته دا مثال راکړل شوی دی چې دا دوه عددونه په نظر کې ونیسئ او دا دواړه ضرب کوي. نو لکه څرنګه چې وینئ 2.5 عدد یو کسری عدد دی. نو د دې دپاره موږ او تاسو چې کله غواړو دا ضرب کړو، لومړی قدم کې کولی شو دا په دوه طریقو باندې ضرب کړو، یا دا چې دا لومړی عام کسر ته تبدیل کړو او بیا یې ضرب کړو، او یا مستقیم دا په اشاري ډول باندې ضرب کړو. لومړی راځم دا په عام کسر باندې زه تاسو ته تبدیلوم او ضربوم یې، بعد د هغې نه په اشاري ډول باندې هم موږ او تاسو کولی شو چې دا دواړه چی کړو ضرب کړو. نو مخکې لومړی قدم کې 2.5 عام کسر ته تبدیلوو. د دې دپاره چې موږ او تاسو دا عام کسر ته تبدیل کړو، دا عام کسر ته په څه ډول باندې تبدیلولی شو؟ صحیح عدد د اشاري عدد بیرته څه شی دی؟ صحیح برخه د عام کسر ګڼل کیږي. یعنی همیشه د پاره دا په یاد لرئ، صحیح برخه د اشاري عددونو بیرته هماغه صحیح برخه د عام کسر دی. او خطبر همدارنګه اشاري رقم دلته ګورو، اشاري رقم دلته څو دی؟ 5. او البته دا چیرته لیکو؟ صورت کې لیکو. نو دلته څو اشاري رقمونه دي؟ یو اشاري رقمونه دي، او د اشاري علامې په ځای هم یو لیکو. او همدارنګه دلته نظر د تعداد د ارقامو ته موږ او تاسو صفرونه ږدو، نو دلته یو رقم اشاري رقم لرو، مخرج کې هم یو دانه صفر ږدو. نو دا مو د عام کسر په څیر ولیکو. نو اوس موږ او تاسو کولی شو 2.5 پر لس د دریو سره ضرب کړو. نو دلته لیکمه درې ضرب د 2.5 پر لس، چې دا مساوي کیږي درې ضرب د، اوس لکه څرنګه چې دلته تاسو وینئ دا یو مخلوط کسری شکل دی. مخلوط کسری شکل دپاره موږ او تاسو څه ډول عمل ترسره کوو؟ مخرج به مو ضرب د صحیح برخې کوو. مخرج ضرب د صحیح برخې کوو، یعنی لس ضرب د دوه، حاصل یې څو کیږي؟ شل. اوس په دې مرحله کې بیا هم ضرب د صورت کوو؟ نه، بلکې ضرب جمع صورت کوو، یعنی شل جمع صورت کوو، چې حاصل یې څو کیږي؟ 25. نو صورت کې څو لیکم؟ 25. او مخرج بیرته لومړنی مخرج لس دی، او د دریو مخرج هم موږ او تاسو کولی شو څو ولیکو؟ یو. نو اوس راځو دا عام کسر په څیر دا دواړه صورت ضرب د صورت کوو، او مخرج ضرب د مخرج. درې ضرب د 25، تاسو اوس د ضرب سره بلدتیا لرئ. درې ضرب د 5 حاصل یې شل کیږي؟ نه، حاصل یې څو کیږي؟ 15. نو 15 مکمل 15 به لیکو که یوازې 15؟ یوازې 15 لیکو، او یو حاصل کوو، ځکه چې د 15 څنګ ته لسیز رقم هم شتون لري. نو د دې دپاره دا یو د لسیز رقم په سر باندې د حاصل په حیث لیکو. نو بیا هم راځو درې ضرب د دوه کوو. درې ضرب د دوه شپږ. شپږ جمع یو حاصل کوو، چې حاصل یې څو کیږي؟ وه. او خطبر باسو، مخرج ضرب د مخرج کوو. یو ضرب د لس، حاصل یې څو کیږي؟ لس. نو د دې حاصل مساوي شو د 15 پر لس سره. نو موږ او تاسو وایو چې د 2.5 او 3 د ضرب حاصل مساوي شو 15 پر لس. البته دا یو عام کسر دی، چې کله موږ او تاسو دا غواړو اشاري کسر ته تبدیل کړو، نو بیا هم دا مساوي د څو سره راځي؟ مساوي راځي د 2.5 سره. د دې دپاره چې پوه شو چې آیا واقعا 2.5 راځي که نه، نو کولی شو دا په اشاري ډول باندې هم د دریو سره ضرب کړو.
په امدا اشاری عدد څنګه د دریو سره ضربولی شو د اشاری علامې نه صرف نظر کوو او بعد د هغې نه دا دواړه عددونه د دریو سره ضربو. یعنی که چیرته موږ او تاسو د اشاری علامه دلته ورنه صرف نظر وکړو نو دا مسئی د څو سره راځي د عدد مسئی کېږي د 25 سره. نو موږ او تاسو 25 ضرب ته درې کوو چې دا مساوي کېږي درې ضرب د 15 15. نو دلته لیکمه 15 یو حاصل، درې ضرب د 2 شپږ. شپږ آیا اوس د یو حاصل سره جمع کوو که نه؟ یو حاصل سره جمع کوو چې حاصل یې څو کېږي؟ اووه. نو دلته شو 15. اوس څنګه کولی شو چې موږ او تاسو دلته اوس اشاري علامه د کم ځینه کېدو اشاري علامه به نظر اشاري ارقامو ته په کتو سره موږ او تاسو په حاصل کې اشاري علامه ږدو. یعنی د ښي خوا نه اشاري ارقام حسابو چې څو اشاري ارقام لرو. دلته د ښي خوا نه یوازې یو اشاري رقم لرو نو حاصل کې هم د ښي خوا نه یو اشاري رقم بیلو او هلته اشاري علامه ږدو. نو ګورو چې یو د دې نه وروسته ورپسې باید اشاري علامه چیرته کېښودل شي؟ د 15 او د 2 په منځ کې. نو په دې معنی چې د 25 ضرب د 3 حاصل چې مساوي شو د 2 البته 15 سره شو خو بعد د دې نه چې موږ او تاسو اشاري علامه ورته کېښودله حاصل یې مساوي د څو سره شو؟ حاصل یې مساوي شو د 2.15 سره. چې موږ او تاسو دلته عام کسر کې هم حاصل په لاس راوړو چې 15 پر لس. راځم یو بل مثال هم تاسو ته حلومه. دلته مثال لرو 0.3 ضرب د 0.1. بیا هم کولی شو په دواړو طریقو باندې یا هم په اشاري عدادو په شکل باندې دا دواړه ضرب کړو. یا لومړی دا چې اول دواړه عام کسر ته تبدیل کړو او بعد هغې نه یې ضرب کړو. نو لومړی راځم دا عام کسر ته تبدیلوم او ضربوم یې 0.3. 0.3 چې کله موږ او تاسو عام کسر ته تبدیل کړو څه ډول باندې لیکو؟ بیا هم دلته لکه څرنګه چې وینې مخکې مثال کې ما تاسو ویل دا صحیح برخه د صحیح د عام کسر صحیح برخه راځي خو دلته اوس صحیح برخه کې صفر دی نو صفر نه لیکل کېږي او بعد د هغې نه خط بر لیکو اشاري علامې په ځای مخرج کې یو لیکو او صورت کې اشاري رقمونه لیکو یعنې درې دی او مخرج کې د اشاري ارقامو په تعداد باندې صفرونه ږدو چې دلته یو رقم دی نو مخرج کې هم یو صفر ږدو. همدارنګه راځو 0.1 چې 0.1 مساوي کېږي دا چې کله عام کسر ته تبدیلو بیا هم صحیح برخه دلته صفر ده نو نه لیکل کېږي او د اشاري علامې په ځای یو لیکو اشاري رقم په صورت کې او د اشاري ارقامو په تعداد باندې مخرج کې چې شی لیکو صفرونه لیکو نو دلته یو صفر لیکم. اوس راځو دا دواړه عام کسرونه یو بل سره ضربو 3/10 ضرب د 2/10 چې دا مساوي کېږي. اوس تاسو نظر تیرو درسونو ته د عام کسرونو ضرب لوستی و څه ډول باندې موږ او تاسو ضربو؟ آیا دویم کسر سرچپه کوو؟ نه، بلکې صورت ضرب د صورت او مخرج ضرب د مخرج کوو. 3/2 حاصل یې 13 کېږي؟ نه، بلکې حاصل یې څو کېږي؟ 21. نو دلته لیکم 3/2 21 او 10/10 حاصل یې څو کېږي؟ حاصل یې مساوي کېږي د 100 سره. نو دا هم د 3/10 او 2/10 د عددونو د عام کسر د ضرب حاصل مساوي شو د 21/100 سره. اوس که چیرته موږ او تاسو وغواړو دا د اشاري عددونه یو بل سره ضرب کړو په څه ډول باندې موږ او تاسو ضربولی شو؟ په اشاري رقم باندې. موږ او تاسو د دې اشاري علامې نه صرف نظر کوو. د اشاري علامې نه چې کله موږ او تاسو صرف نظر وکړو 0/3 پاتې کېږي چې چپ طرف ته هم 0 معنا نه لري نو یوازې موږ او تاسو وایو چې 3 دی. نو دلته چې کله موږ او تاسو د اشاري علامې نه صرف نظر وکړو نو 3/2 پاتې کېږي 3/2. نو دلته لیکم 3/2 مساوي کېږي 3/2 حاصل مساوي د څو سره دی؟ حاصل یې مساوي کېږي د 21 سره. 3/2 حاصل مساوي شو د 21 سره. اوس بیا هم لکه څرنګه چې دلته وینې دا دواړه اشاري عددونه دي نو دلته هم باید اشاري علامه شتون ولري. اشاري علامه به اوس موږ او تاسو څنګه دلته لیکو؟ اشاري علامه نظر دلته اشاري ارقامو په تعداد باندې د ښي طرف نه حسابو او بیلو او دلته اشاري علامه لیکو. نو دلته ګورو یو اشاري رقم دلته دی او اشاري رقم نه وروسته علامه ده او همدارنګه دلته هم یو اشاري رقم
دی چې دا غینه ورسته د اشاریه علامه ده. نو دلته په مجموع کې څو اشاری رقمونه موږ او تاسو لرو؟ دوه اشاری رقمونه لرو. نو په حاصل کې به هم موږ او تاسو د دوه اشاری رقمونو نه ورسته اشاری علامه لیکو. نو دلته چې کله زه حساب کوم د ښی خوانه یو دوه دوه عدد او نورسته باید د اشاری علامه کې خودل شي. نو اشاری علامه چې زه دلته کېدم د اشاری علامه نورسته دلته کوم عدد نشته، اوس بدلته موږ او تاسو شي کوو. نو دلته به موږ او تاسو صفر لیکو. دوباره بیا درته وایم چې کله موږ او تاسو دلته اشاری ارقام په تعداد باندې اشاری علامه کې خودله، نو دلته موږ او تاسو ګورو چې دلته اوس کوم عدد نشته، نو دلته به موږ او تاسو شي لیکو صفر لیکو. نو تاسو ولیده چې د 0.3 ضرب د 0.1 حاصل مسئ د څو سره دی؟ 0.21 سره. چې زه دلته تاسو ته لیکمه 0.3 ضرب د 0.1 دا مسئ کېږي د 0.21 سره. نو زموږ نننۍ موضوع همدومره وه. که چېرته بیا هم پکې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ مانه کمنټ کې پوښتنه وکړئ. او د دې دپاره چې تاسو دا درس لا ښه زده کړئ، پوښتنې او فعالیت ستاسو کورنۍ دنده ده، په منظم ډول به یې حلوئ. کولی شئ زموږ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ. د لا بریا او په هیله.